السلام علیکم. په دې ویډیو کې به موږ د فنکشن په اړه وغږیږو چې فنکشن څه شی ده. فنکشن مخکې هم موږ لوستي دي چې فنکشن کې کار وکړه، خو په دې نه پوهېږو چې فنکشن موږ څه ډول مشخص کوو یا جوړوو. نو لومړی فنکشن پېژنو. فنکشن څه شی ده؟ فنکشن یا ماموریتونه دا د پروګرام کولو په ژبه کې د مخکې څخه جوړ شوي دي. هر هغه څه چې موږ وغواړو راته اجرا کوي. مثلا که چېرته موږ وغواړو دوه عددونه سره جمع کړو، نو د دې لپاره موږ یو فنکشن جوړو چې فنکشن موږ د ډیفاین کلمې په واسطه یا د ډیف کلمې په واسطه مشخص کوو. ډیف هغه کلمه ده چې د په واسطه موږ یو فنکشن مشخص کوو. زه راځم دلته یو دانه مثال لیکم. اټو فنکشن چې دا همیشه به دغه واړه قوسونه لري. نو زه ورته یم چې ته ماته زه د دوه عددونو د جمع کولو دپاره A کاما B دغه دوه عددونو د جمع کولو دپاره یو فنکشن جوړوم. راځم دلته لومړی کار زموږ د ډیفاین ده. ډیفاین نه وروسته بیا موږ یو ریټرن اخلو. ریټرن کې موږ ورته وایو چې ته موږ ته دغه A او B چې ده دا جمع کړه. A پلس B دا دواړه ماته جمع کړه. درېیمه خبره موږ د کال کولو ده. موږ باید فنکشن کال کوو. اول زه یو وریبل اخلم. په دې وریبل کې زه دا کوم فنکشن چې ما جوړ کړی ده دغه ته زه کال کوم، یا غږ ورته کوم. چې کله ما درته غږ وکړه د دې منځ کې ما نه دوه عدد غواړي، نو دوه عدد زه ورته ورکوم. مثلا 4 کاما 15 دا دوه عدد ما ورکړل، خو ما دلته وظیفه درته سپارلې چې دا په ده څه وکړي. چې کله ما د فنکشن کال کړ، د کال نه وروسته به زه دا پرنټ کوم. په پرنټ فنکشن کې به یوازې زه څه کوم؟ ټوټل به پرنټ کوم، ځکه چې ما کوم فنکشن مې جوړ کړی هغه مې په ټوټل کې کال کړی ده او عددونه مې هم عملته ورکړي دي. نو راځم زه دا پروګرام رن کوم. نو دوستانو وګورئ 15 او 4 9 کېږي. نو ما ته یې ریزلټ راویسته. نو په دې طریقې سره موږ کولی شو چې یو فنکشن جوړ کړو. ښه، زه دلته بیا هم تاسو ته دا تشریح کوم. ډیفاین چې دا د دې په واسطه موږ کولی شو لومړی یو فنکشن مشخص کړو. دا د فنکشن اټو دا د فنکشن نوم ده. تاسو به داسې یو نوم انتخابوئ چې په هغې نوم باندې نه کوم کیورډ وي په دې ژبه کې او نه هم کوم فنکشن جوړ شوی یا کوم میتود وي. نو تاسو به لومړی کار د ډیفاین یا مشخص کولو وکئ. هغې نه بعد تاسو به راشئ بیا به ریټرن کوئ. باید چې موږ ته دا فنکشن چې ریټرن کړي. دویم مرحله د ریټرن ده. هغې نه بعد به تاسو راشئ دا فنکشن که ویبل کې کال کوئ که همداسې کال کوئ، نو تاسو دا فنکشن به کال کوئ. هغې نه وروسته به تاسو راشئ ساده طریقه د پرنټ، تاسو به دا فنکشن که په ویریبل کې ذخیره کړئ نو هغه به پرنټ کوئ. یو بل خبره هم ډېره مهمه ده، هغه دا چې د پروګرام کولو په ژبو کې چې دا فنکشن چې دي دا د مخکې څخه جوړ شوي دي، خو که چېرته موږ وغواړو نو ځان ته یو خاص فنکشن جوړ کړو، نو بیا کولی شو چې موږ یو فنکشن ځان ته جوړ کړو. نو هیله لرم چې له دې ویډیو څخه مو لږ څه مفهوم حاصل کړی وي.